د خالق کائنات چې ډیر بخون کې مهربانه دی ډیر محترم امل ولی خان صاحب صوبائی صدر سردار حسین بابک صاحب صوبائی جنرل سیکرٹری نور د پارٹی ټول عہدیداران شګفتې بیبیتا خویندې چې څومره راغلی دي د پارٹی ټول ملګري دراصل زما آرټیکل هغه سپلیمنٹ چې موږ کم چاپ کوو په شلم جنوري پاغی کی یو آرٹیکل داو چې ولی خان بابا سیاست سے دستبردار کیوں ہوا یا تاسو دی هغې داسې معنی کولی شئ چې هغه ته انتخاب کې شکست ولې ورکړی شو نو هغه آرټیکل په دې بنیاد باندې و نو د هغې څو خبرې به زه تاسو سره شریکې کوم د ټولو نه مخکې خو زه د صفی الله صاحب ډېر شکریا ادا کوم چې څوک هم په قامی تحریک اکیډمیک کار کوي ما چې دا کار کوم ما ته پته لګېدلی چې دا څونه سخت کار دی څونه مشکل کار دی ځکه چې ما پخپله په یو نیم کال کې د پېښور پوهنتون نه د باچا خان د تعلیمي تحریک سینابسز منظور کړي دي ځکه چې دلته داسې خلک ناست دي چې په دې تا کار کولو ته نه پرېږدي نو چې یو کار یو سینابسز ته په یو نیم کال کې منظورې او مینت کې خلکو ته نو زه فکر کوم چې په اسلامک انټرنیشنل پوهنتون کې به صفی الله صاحب د کومو مشکلاتو سره مخ شوي هغې اندازه موږ نشو کولی زه لږ دا وایم چې ولی خان بابا باندې اکاډمیک کار چې څونه شوی دی نو په هغې کې د دوی دا کار ډېر مهم دی دا ما کتلی دی ټول مې سټډي کړی دی او بلکې دا هم اعزاز راته حاصل دی چې د دوی تیسیز ما په یو نشست کې کتلی دی یعنی چې پاسېدم نو د دوی درې نیم سوه صفحې کتاب ما کتلی و نو دا یو ګلمنیر عدیزه زموږ یو بل ملګری دی چې هغه د ولی خان بابا په لیکونو باندې ولی خان بابا چې اوسه پورې څومره لیک کړی دی په هغې باندې پی ایچ ډی کړی دی پښتو اکیډمۍ نه بل زموږ یو ملګری دی طاهر منیر ده چې کله لیکل کول نو دی په انټیریئر منسټری کې و تاسو ته دا پته ولګي چې انټیریئر منسټری کې کار کول په ولی خان بابا باندې دا څومره مشکل کار و دی نن سبا په پوسټ ګریجویټ کالج مردان کې پروفیسر دی خو زه فکر کوم چې دا اولنی اکیډمیک کار و د طاهر منیر ده ځکه چې څومره ښایسته کار هغه شوی دی نو زه نن دا اغله ورکوم چې هغه ډېر ښکلی کار کړی دی بل یو کامران وزیر یو ریسرچ پیپر لیکلی دی زه ډېر خوشحالی کوم داسې ځوانانو ته انټرنیشنلی چاپ دی خو زه وایم چې که سړی راوالي نو ډېر زیات وزن لري ولی خان اور قرداد پاکستان دا زمونږ د پنجاب یو ملګری دی ده چې کوم کتاب لیکلی دی زه دا ځکه وایم چې دا تاسو وګورئ په کار دی چې دا تاسو وګورئ دې کتاب د خلکو لا بیا د پاکستان ریاست لسترګې غړولې وې ولی خان اور قرداد پاکستان شته نو اوس چاپ کې او آثار یې نشته خو اخیری کتاب چې کوم هارون رشید خټک صاحب لیکلی دی نو زه ځکه دا وایم چې په هغې کې د ولی خان بابا د ژوند د هغه د سیاست د هغه د فلسفې ټوله احاطه شوې ده نو دا ځکه ما دا موضوع انتخاب ما ځکه وکړم ما وایي چې زه هغه خبرې وکړم چې په دې تیسیس کې د مروت صاحب په دې تیسیس کې نه وي کومې چې شته هغې نه خو موږ آلرډي خبر یو ولی خان بابا انتخاب ولې وبیله دا یو ډېره اهمه موضوع ده داسې ده چې د دې شروع کله نه شوې وه دا د کال اته اتیایم نه چې کله ولی خان بابا د قامی اسمبلۍ حلف اوچتو د هغې حلف دروازې نه دا فیصله شوې وه چې ولی خان بابا به نور پارلیمنټ ته نه پرېږدي که تاسو ته یاد شي نو په حلف کې یو کار شو او هغه کار ده و چې ټولو حلف اوچتو نو ولی خان بابا هغه حلفنامه په ډیسک کې کښېښوده او دا په مقتدره خلقو ډېره بده ولګېده ډېرو خلکو ته به دا پته نه لګي زموږ خپل ملګرو ته دا پته نه لګي ګلمنیر عدیزه چې دا پریزنټیشن کوو د بابا په لیکونو باندې نو هغه ته مې وویل چې په دې لیکونو کې یو کمی دی او هغه دا دی چې د پاکستان په آئین کې کم شیقونه ولی خان بابا لیکلي دي په کار دی چې د هغې ذکر دم کړی وی خو یو مهم ذکر تا نه پاتې دی او هغه دا دی چې دا کم بیان حلفي ده د دې ډرافټ ولی خان بابا جوړ کړو نو تاسو د دې نه اندازه لګوئ چې کم ډرافټ هغه جوړ کړو او هغه ته ته وایي چې ده ووایه نو دا به څنګه لګي په سړي باندې
چې دا ته وایا کنه بیا په دې ګیره یا په دې مجرمې چې تا ډرافت په ډس باندې غورځو نو د خدای صاحب دار دا ډرافت خو هغه پخپله جوړ کړو نو چې کوم څیز هغه جوړ کړی دی نو هغه هغه ته ور یادې کنه نو شروع د دغه ځای نه شوی وه بیا دا شروع چې دا داسې راغله چې جنی وای کارډ راغی تاسو ته ډېر ملګرو ته پته لګي جنی وای کارډ کې نفس ولی خان بابا خطونه ولیکل عالمی لیډرانو ته چې په هغې کې د امریکې د روس د هند د چین د دې پریزیډنټانو ته خطونه ولیکلی شو ولی خان بابا خطونه ولیکل چا سره زه خو وایم ما سره شته خو زه وایم چې په ریکارډ باندې دا راشي چې که دام چاپ شو دا خطونه نو دا به ډېر ښي چې کوم خطونه لیکلي شي وو هغې خطونو د پاکستان په دې کې زلزله راوسته په ریاستي ادارو باندې یو زلزله راوستې ده چې د پاکستان ریاست دا وګڼل چې دا زمونږ دپاره یو چیلنج دی اوس نو دا د هغې تسلسلو د 88 دغه حلف دا تسلسلو یو بل چې اوس خو بیخي دا فیصله وشوه چې مونږ پارلمنټ ته دا داسې اسانه خبره نه وه چې د نوي انتخاب کې هم درته قصه کوم چې انتخاب ته بیا راځو هم درته قصه کوو خو لکه دا او دا وجه څه وه دا وجه دا وه چې دا خطونه لیکلی شو په افغان پالیسۍ باندې مونږ همیشه چې مونږ وال خوړلی دي مونږ په افغان پالیسۍ خوړلی دي همیشه چې مونږ انتخابي شکست راکړی شوی دی نو مونږ په افغان پالیسۍ باندې راکړی شوی دی که نه لکه هلته خو چې مونږ کوو ما تیر ځل دوه میاشتې مخکې کابل کې کانفرنس و نو هغې کې زمانه مخکې حبیب الله رفیع صاحب خبرې کولې نو هغه په خپلو خبرو کې وی چې ولی خان بابا دلته چې به راغی داسې به وي چې هلته به لاړه داسې به وي نو ما ورته وی احمد دا خبرې ډېرې اسانې دي کول که نه خو چې مونږ کوم ریاست کې ژوند کوو که نه نو هلته چې تاسو ژوند وکړې پته به درته ولګي که نه ستاسو په پالیسۍ خو مونږ ټول عمر والو خوړل مونږ خو ټول عمر په دې والو خوړل خو بیا هم د یوې لازې دپاره د یو لمحې دپاره مونږ د هغې نه رستو شوي نه یو نو دا د هغه د سیاست نه بهر کول چې دا په افغان پالیسۍ باندې بنیادي طور باندې دا وه بیا یو بل ریزن دا زه چې تاسو ته کومې خبرې کوم مختصر دي د دې دلیلونه هم دي او د دې ما پرسنل انټرویوګانې اخیستې دي هغه دا وه چې ولی خان د پاکستان سیاست یو د انګریزۍ ټکی دی یو پالیټیشن دی یو سټیټسمن دی د پاکستان په درې سټیټسمن کې هغه وو چې هغه به لیک لوست دا به په خپله هم کوو او دا به په نور هم کوو نو مقتدره دا باقاعده فیصله کړې وه چې مونږ چونکې دې خبر په دلیل کوي او مونږ سره د دلیل جواب نشته نو د دې لپاره هم دا ضروري چې دې مونږ د پارلمنټ نه بار کړو دا ډېره ضروري مهمه خبره وه چې هغه به خبره په دلیل کوله لیک به کوو لوست به کوو او د هغې د وجې نه هغه یو مقام لره دا د پاکستان د سیاسي تاریخ کې دا اعزاز بل چا تحصیل نو بیا چې سوشو دلته چې سوشو د نوې په انتخاب کې نو ما هغه کسانو نه هم انټرویو اخیستې ده چا چې د تخبه په مدرسه کې سپي ته د ګیرې اچولو ریهرسل کړی دی دا ما انټرویو کړی دی د هغه خلکو او هغې بیا د پړانګو د چار صدیو د اتمانځو په ان پنج حلقه کې ګرځول دا مې هم کړي دي دا د دې ثبوتونه هم را سره شته خو لکه دا هغه عمل و چې بیا دا پروسس کېده دې ټولو خلکو ته پته لګېده او څنګه چې صفي الله صاحب پرې خپل تیسیس کې لیکلي دي چې لیفټیننټ جنرل رفاقت په سربراهۍ کې په پریزیډنټ هاوس کې باقاعده سیکشن جوړ شو چې هغې به د دا ټول پروسس به مانیټر کوو پیسې یې د ګلبدین نه واغېستې دي او ګلبدین ته یې 2 کروڑ روپۍ په نوي کې دا په دې حلقه کې د انتخاب د بهر کولو لپاره تقسیم کړی شوې په جمعاتونو تقسیم کړی شوې او د دې دا هر ټولو خلکو هم لیدل مونږ هم لیدل د انتخاب پر ورځ تاسو ته که یاد شي یا مروت صاحب تاسو که دا کړي که نه کړي د انتخاب پر ورځ ولی خان بابا بی بی سي سره یو مرکه شوې ده لا انتخاب کیږي دا زما خیال نه نه نیمې بجې دي او د انتخاب پر ورځ
د بی بی سی په مرکه کې ولی خان بابا اغي تویل پر ریکارډ ست د انټرویو چې ز انتخاب بیلم سلور وجوهات چې دا غي د لاس ز انتخاب بیلم هغه سلور وړه بیان کړی دی. ز فکر کوم چې تاسو د تیسس کې د ذکر کړی دی کنه کړی یا تاسو نظر نه تیر شوی دی او کنه یې تیر شوی. ها بیا دې بل خبره تا وګورم د ولی خان بابا د بهر کول د پاره مذهبي ګوندونه خو وو هغوی خو په پلیټ کې خپل خدمات پیش کړل. دلته انقلابیانو خپل خدمات پیش کړل. نمونه والم یعنی د چار صدی په دغه حلقه کې مشر د دغه انتخابي کمپین مشر و کمپین به کو مونږ چې به کومو کلو کې جلسې کولې نو زمونږ نه مخکې به هلته افراسیاب خټک رسېدلو هغه به جلسه کړې وه په حجرو کې به یې کړې وه پټه به یې کړې وه پناه به یې کړې وه. دا ستاسو دا ادیب چو سلیم راز صاحب دی به زمونږ نه مخکې تلو هلته ده به مو هلته خبرې کړې وې ده به ماحول جوړ کړو مونږ چې به لاړو بیا ماحول به جدا و. ډېر خلک وو ډېر داسې وو چې بیا مونږ یې نومونه نه اړو خو فیاض صاحب دلته ناست نو یو بله خبره کوم مونږ دا هر څه لیدل مونږ دا هر څه لیدل چې مونږ انتخاب بیلو نو بیا مونږ هم وکړل فیاض صاحب دارې ناست مونږ بیا ډاکټر اسماعیل خان ته لاړو ده به د پل رحمان مولانا خلاف دا ولاړه وه مسرت شاهین بیا مونږ ما فیاض صاحب مسرت شاهین له تقریر نه لیکل بیا دا مونږ وکړل فیاض صاحب فیاض صاحب جی کاغون کالج کے پرنسپل نے اور تاسو به پیجن د شیخ کلی د خدای خدمتگار بچی د خمنګ باندې دا هر څه تیر چوی دی دا هر څه مونږ قتل لیدلم بیا مونږ سکولی نشو خو مونږ وی راشه هم ته ډوبه حسنم تم کو بلی ډوبیں گے نو سار خبرن کول ها اوس دیخوا فکر وکې په دغه انتخاب کې پینځه حلقې وي په چار صده کې سلور مونږ ګټلې وي لاندې په قومي اسمبلی کې چې کومې دوه نیمې حلقې راتلې هغه مونږ ګټلې وې او قومي زه به علم دا چېرته منطق مني دا خبره مني سلور مونږ وګټل یو د آفتاب خان حلقه وه چې هغه هغه وګټله او دلیل چې زمونږ را کومه حلقه وه دا مونږ بیله سوال نه پیدا کی دا څنګه کیدی شو. خو بیا زه د ډېرې خبرې وشوې د غلام عیسی خان چې کله ریټایر شو نو دی چې دی ځای ته راغې نو دا اصول دي چې دلته یو پی آر او یو آفیس اسسټنټ ورکوي د ریټایرمنټ نه پس هم نو دغه پی آر او اوس هم شته خو نوم یې نه لم ځکه چې را قدغنې راباندې خري چې نوم مې ماله بیا ډېرې خبرې داسې دي چې دا خلک راپسې شي بیا هغه سره زما انټرویو ونه انټرویو کې هغه وی چې ما له غلام عیسی خان سره ناستوم نو دا خبرې مې تیستې چې صاحب ته خو د ورکزو پښتون وې او ولی خان بابا د محمد زو خان نو تاسو دا لازی د پارم سوچنو کو چې زه زما په صدارت کې صدارت هاوس کې چې کوم غونډه جنرال افاقت کوي د هغه لاندې زه د اشنغر د پښتنو مشر دله شکست ورکوم نو دې خو ډېر ریزرو د خبرې نه کولې خو یو جواب راته راکړه وایي که زه جون کې ملامت کیږم او خوب ناراضی نه یو پکې دام ده دا غلام عیسی خان خبره ده چې هغه وی چې کسه جون کې چرته ملامت کیږم کنه نو یو پکې دام ده چې زه د دې سوال یو چې ما دې ګناه کې دونه شمولیت او شرکت ولې کړې دی چې زما په خپل سترګو لیدل زه به پکې ناستم خو بیا هغه وی دا غونډه قصې چې را ما تاسو ته راټاسي نرونی ولا بیا دا قصې هغه کړله چې نه دا داسې نه و دا لمحاتی نه و اکسیډنشل هم نه وه دا د اټاسي نه دا قصې شروع شوې وه هغوی دا مسلمه فیصله کړې وه چې دوی به مونږ بار کوو. بل یو خبره زه تاسو ته کوم چې د 2003 کې په مشرق اخبار کې یو سپلیمنټ راغی سپلیمنټ چې نو د مولانا حسن جان صاحب یو انټرویو وه نو په هغې کې تپوس ته کړی دی د صحافي چې ستاسو په جون ستاسو د ټولو نه غټ سیاستدان تاسو څوک ګڼئ نو هغه ورته ویلي دي چې خان عبدل ولی خان. نو بیا مونږ فوراً
مونږه د ورځې کې دنه دنه د مولانا حسن جان صاحب سره یو نشست وکړ او انټرویو ته واغشتې دا مخپله کړې ده انټرویو ته اخستې ده نو دینه ما تاسو کو چې جی ز صرف دې لراغلم د دې وضاحت تراغلم ته هغه کس وي چې تا ولی خان بابا له شکست ورکړو او دلته دی لیکلی دی په 2003 کې چې زما د خوخي سیاستدان ولی خان بابا نو زه دې تاسو له صرف راغلم چې دا تاسو نه معلومه کوم نو بیا هغه د انټرویو د سپلیمنت کې بره دی ذکر وی خو هغه ماته دوی چې زم کفاره ادا کو او د دې کفاره ادا کوم چې زم استعمال شو او ما چې ک فضل الرحمن سره لارې بیلې کړې نو د دې د وجه مې لارې بیلې کړې نو دا لکه ښا اوس نچور سری کنکلوژن درته وایم د دې زما د ټول آرټیکل دا هر څه دا هر څه د امریکې په منشا کېدل دا د هغوی په ډایرکټوس کېدل دا د هغوی په احکاماتو کېدل یعنی دا صرف یو ساده خبره نه وه چې ولی خان بابا انتخابي سیاست نه بهر کړی شو په دې نه شاته یو ډېره لویه فلسفه پرته وه زه امید لرم لږې خبرې مې وکړې زه امید لرم چې ستاسو معلوماتو کې به اضافه کړې وي یو ځل بیا ستاسو شکریا ادا کوم یو جهان مننه